السلام علیکم گرانی مینو والے سے فیضان گلستانی یوزر بھی حاضر ما دوستانو دا ویڈیو شیئر کول مقصد صرف او صرف زما دا دے چې تاسو دا وګورئ دا چې کوم کس مخامخ په سکرین باندې تاسو ته ښکاری دا ډیر غټ ګڼګپ دی او ډیر غټ غل دی نو تاسو وایئ چې دا غل تصویر ولې شیئر کړئ د غل ویډیو ولې شیئر کړئ نو دې غل ما سره چې دی نو دوکا کړی دا فراډ یې کړی دی زموږ دکان ته راغلی و شاپ ته نو هلته کې زما موبایل پروت و نو تاسو دا ویډیو مکمل وګورئ دوستانو تاسو به پوه شئ دا په غاړه کې رومال اچولی دی او د نه چې کوم شاته چې کوم مالک دی ماشوم دی تقریبا د 12 کاله وي په ورکوټي عمر کې غلا کار شروع کړی دی نو دې ګڼکپ ته تاسو وګورئ دوستانو دا مانه چې دی نو د کمبل بیډ شیټ تپوس کوي کمبل والا چې کوم سیټ دی مکمل د هغې ریټ مې ورته وخلو تصویر یې وویستلو هغې نه پس دوستانو دی ماته وایي چې دا بل بیډ شیټ چې کوم پروت دی د بړستنې هغه د دې ریټ یې رانه تپوس کړو نو ما ورته ریټ وخلو د دې تصویر هم وویستلو نو د ګڼکپو کار صرف او صرف دا وي چې مخکني کس ته دوکه ورکول وي دا لګیا دی اوس تصویران وباسي او ما نه ریټ تپوس کوي بیا ماته دا خبره کړې وه چې ما سره زنانه دي زه هغې ته دا تصویران ورلیږم سنډ کوم نو هغې خوښۍ او دلته کې نږدې دي هغې راځي نو ته ماته ریټ وښیه نو مسی شو ما ورته ریټ خولو او ماته د دې خبرې نه وه پته چې دا ګڼګپ دی دوکه کوي فراډ کوي خیر دوستانو تاسو د ده دا ویډیو کتله دې لګیا دی ما سره خبرې کوي ریټ شیټ تپوس کوي ما ورته ریټ هم خول هغې نه علاوه دی بیا مخته ځي وایي دا په څو دی ما انشاءالله تاسو ته به چې دی نو چې کوم د بازار ریټ دی مارکیټ ریټ دی هغې نه به تاسو ته ارزان په پروزي نو پښتو یې ویله نو ما انشاءالله چې دی نو ولې چې تاسو دلته کې زموږ شاپ باندې راغلي انشاءالله چې څونه به ما کیږي زه به تاسو سره تعاون به کوم کنسیشن به دله در کوم نو ما خو ورسره ښه کړي دي چې ریټ مې ورته وخولو او مخامخ تاسو ته دا دوستانو د ورکوټي ماشوم ما تاسو ته مخته م خولی وو تاسو ګورئ په دې باندې د ټیکم لګېدلی دی تاسو ګورئ نو د دې ماشوم حرکتونو تاسو ګورئ دی کله یو شیز اوچتوي کله بل شیز اوچتوي نو تاسو په دې باندې غور ساتئ او بره زما موبایل پروت دی په چارج باندې مې لګولی وو او نو دی به موبایل څنګه اوچتوي زما ګران موبایل وو نو تاسو دا ویډیو لږ شاندې غور سره وګورئ دا ګڼکپان زموږ په معاشره کې دي دا غلا به کیږي او داسې چې دی نو ډېر غټ نور به وارداتونه به کوي دې نه مخکې څه پته لګېږي څونه کسانو سره دی چې دی نو دا فراډ کړی دی او دې ځله دا وګورئ دا ماشوم چې دی نو څنګه لګیا دی موبایل اوچتوي لاس یې ورته واچولو موبایل یې اوچت کړو اوس یې موبایل دوستانو اوچتې کړو بره په ګاته باندې پروت و ګوټ کې اوچتې کړو تاسو څه کړو دا موبایل اوچت کړو اوس دې ودرېدو ودرېږي بس تاسو وګورئ موبایل چې دی نو لاس کې نیولی دی دی به جیب ته اچوي او دا دې ودرېدو جیب کې واچولو نو اوس دا دې ولاړ دی چې کوم ورسره غټ ګڼکپ دی نو هغه ته اشاره وکړه چې کار خو زموږ وشو نو اوس دوستانو دا غټ ګڼکپ چې دی نو ولاړ دی د ده لږ تماشا وکړي نو دوستانو دا وګورئ دی هلته کې لاړو داسې چې په ما باندې دې شک نه راځي او لاسونو په ملا باندې ایښلي دي دا د دواړه راووتل ګڼکپان بس کار یې وشو دا وګورئ دوستانو ته دروغ غږ سره موبایل لګو